حرکت غیر د سکون نه اوس حرکت مو دي ته چې غیر د سکون نه علیک بالسکون غیر الحرکت چې دا غیر د حرکت نه خدا تاکیدن دا ذکر چې غیر یسیر چې دا آسان دا د تذکیر شو بما بعد الموت او علی الکافرین ہوئے دا تقدیم تقاضا کی د حسر په مؤمنانو باندې آسان ده یسیر علی المؤمنین آسان ده په مؤمنانو باندې ذرنی الله فرمای پریک د مال را ومن خلقت وحیدا هغه څوک چې ما پیدا کړو تنه تنها چا ولید ابن مغیره یا نور د امثالو وجعلت له مالا ممدودا او ګرځول ماده د پاره مال وګد حیوانات وو امزکی وی د نور ضرورت د زندګۍ د معیشت پورو وبنین شهودن او زامن لس زامنیو چې حاضرین کیو مجلس تا ومهدت له تمهیدا ما تیار کړ دي د پاره اسباب د معیشت پتیارولو سره ثم يطمع ان ازيد بیا دې تمه چې دل به زیاته وکما زیاته ورلنه کوما کلا من شدی خبرد علا انه کان لآیاتنا عنیدا بیشک دې زما د آیتونو لپاره معاندو دین پسوی د باندې نقصان شروع شو پمال شروع شو پاولاد شروع شو او نقصان چې دینو داروان شو سأرهقه صعودا زرد چې دې به مکلف کوم په خطلو د سعود باندې سعود یو جبل د اورنا هغه ته بخیږي انه فکر دا د حالت ذکر کوي د انکار بیشک د فکر وکړو فی محمد صلی الله علیه وسلم والقرآن نبی اسلام پشان کې سوچ وکړو د قرآن پشان کې سوچ وکړو وقدر اندازه لوگو لفی نفسه پنفس پل کے فقتلا پس لعنت تی پدوانی کیف قدرا سنگ اندازه کلا پخپل نفس کے ثم قتلا بیاد پد لعنتی کیف قدرا سنگ دا اندازه کا پخپل نفس کے ثم نظرہ بے اقتل فی طلب دفع القرآن پا طلب دفع دا قرآن کے ثم عبسا بے تندے تریو کو و بسرا او نظریو کو پکراحت سرا بد قتلیو قتل ثم ادبرا بے شاکد ایمان تا واستکبر و تکبریو کو دادورا نخریو کلی فقال ان هذا الا سحر یوسر ویل ندم گردا سحر دے چی نقل کولی شی ان هذا الا قول البشر نددا مگر قول دا بندہ دے اللہ فرمائی سأسلیه سقر زرد دے بداخل کم جہنم تا وما دراک ما سقر سشی عالم کتا لرا جسد سقر دا سقر سشی دے لا تبقی ولا تذر لا تبقی لحمن ولا تذر عظمن نب پریدی غخا اور نب پریدی اڈوکی ثم یعود بیا دوبارہ برابر شی لواحۃ للبشر سوزون کے دا محرقۃ للبشر سوزون کے دا پارا دا بشر علیہا 19 فدیبان نلس ملائکی دا متصرف دا دغ جیل دا اللہ تعالی جیلرے دا جیلران دا نلستی وما جعلنا اصحاب النار الا ملائکتن یودی کو بلشد بانی مشہورو وی اکفیکم 17 وقفونی انتم اسنین دا دی ولسو کار بزبر آبرکم دی تبز کفایتکم او دا دی دو کفایت تاسو کہے دی دو تاسو بیدار شے او دی ولسو تبز بیدار شے اللہ فرمائی ندی گرزولی ما اصحاب دا اور مگر ملائک او ندی گرزولی ما شمیر دی مگر فتنہ پلچ کافران دی لیستیقن اوتو الکتابا یقین ایکت چاور کرے دی کتاب چاہ یہودیان دی یہود نسل دے قریب کتاب کم دا دے ذکر دے ویزداد الذین آمنوا ایمانا
او زیاتی کسان لر چې مؤمنان دي ایمان په اعتبار د مؤمن به سره ولا ارتاب الذين اوتوا الكتاب او شک نه کې دا ورکړی شي د کتاب والمؤمنون مؤمنان وليقول الذين في قلوبهم مرض اچو یا کسان چې کی بیماری دا او شکیان دي منافقان دي والکافرون او کافران ماذا اراد الله بهذا مثلا سمرات کړه د الله په دې مذکور سره جهاد د مثل نه چې بد نل سیاد کړي کذالک يدل الله من یشاء ويهدي من یشاء دا بیلار کې الله چې اراده یې بیلار کولو او هدایت کی هغه چاہتا چې اراده شي د هدایت کولو مفعول د مشیت چې تعلق غریب نه نو د عموما د حذف کیږي يدل الله من یشاء ادلاله ويهدي من یشاء هدایته او که چاته تعلق غریبی نو التاب ذکر کیږي ولو شئت ان ابکی دمن لبکیته ولكن ساحه الصبر اوسعوا الته تعلق د بقا د بقای دمی سره راغلی دا د مشیت او بقا متعارف بقای دمعی دا دمی بقا چې دا غریب دا الته دمن مفعول به د یشاء شیتو د پاره دا ذکر شوی دی الله فرمایي وما يعلم جنود ربك الا فتنه دکدا یو ملک کافی دی دې تم ضرورت نشتا خو چې الله حکم وکړي چې بس کن شنو بس شیبا دا نظام دی د الله پاک دارن الله پاک فرمایي نه دی عالم په لخر د رب ستابانی مگر الله د دې ملائکه شمیر الله ته معلوم دی وما هي الا ذکر للبشر نه دی دغه جهنم اورو مگر پند او نصیحت ته د پاره د بشر دا دویم رکوع شروع کیږي د سوره مدثر نه د دې رکوع ما قبل سره د ربط مناسبت ته چې مخکې بیان د مصدقین او د مکذبین دلته بیان د مصدقین او د مکذبین دی دا لمخکې تذکیر بما بعد الموت او دلته تذکیر دی بما بعد الموت دا ما قبل سره د دې ربط او مناسبت د دې رکوع خلاصہ ان بقل انکار او والتنفر عن العبادة البدنية والمالية فالدخول في جهنم يقيني کجر باقی انکار او تنفر د عبادت بدنی او د مالینا نو دخول په جهنم کی یقینی دی والنجات غیر ممکن او نجات التبیا ممکن نه ده ناممکن دی او بیان شان القرآن او بیان د شان د قرآن دی بانه تذکرۃ دا قرآن پاک تذکرہ دا پند نصیحت تے وان الافعال بمشیت اللہ تعالی او بیشک افعال چی دی دا پمشیت اللہ تعالی دی الا ان بین المشیت والارادت والرضا فرق خود ارادی او د رضا په مین کې فرق دی فالارادت لا يستلزم الرضا دا رضا جدا شه دی اراده جدا شه دی نو اراده چې دا مستلزم رضا لرنه دا لازم نه ده چې کوم شی مراد شي ادي مرضی وي دا ضروري خبره چې کوم دی دانه ده کفر دا مراد دی امرضی نه دی ان الله لا يرضى لعباده الكفر بل بیان د اسباب د دخول په جهنم کې او عدم نفذ شفاعت په حق د کافر کې چې کافر د پاره شفاعت شته دینا قبل فرضوی نو نفمن کلا ردع دا یا په معنا د الا سره دی خبردار والقمر قسم دی پس پګمای باندې واللیل قسم دی پشپ باندې اذ ادبر چې شاکیانه تیر شي والصبح قسم دی په سبا باندې اذا اسفرا چې کله دا اسفارو کی ظاهر اذا ظهرا چې شپه شاکی نو بیا سبا ښکار شي نو انها لاحدى الكبر بیشک دا سقر یو د امور عظام نه دی من البلايا العظام دا د بلایا لوی نه دی نذیر للبشر يرور کون کې بندلرا لمن شاء منکم يتقدم وتاخر هغه چا د پاره چې د مقدم شي روان دي شي او یا چې کم نه نو دا رستو شي
کده مخکې کیږي جنت ته یا رستو کیږي د خیر نه یا وړاندې کیږي خیر ته او که رستو کیږي د خیر نه د دواړو صورتونو کې د هغې دپاره دا یرونکی دی کل نفس بما کسبت رهینتن هر نفس په هغه چې د کسب کړي وي رهینتن دا رهین دی کما مصدریه شي نو کل نفس بکسبه رهینتن کما موصوله شي نو عید محذوف دی کل نفس بما کسبت هو رهینتن هر نفس په چې کسب کړي نفس دغه شي دی رهین دی مرهون دی غاڼه دی په خپل عمل سره او پس کې فنار په اور کې الا اصحاب الیمین مگر صاحبان د خلاص چې تنام عمل ورکی په خلاص باندې اصحاب المیمنه ورته وي په عالم زر کې د آدم علیه السلام نخی طرف ته فی جنات یتساءلون دی به جنتونو کې او سوال وکي عن المجرمین د مجرمانو نه ما سلککم فی سقر تاسو چې داخل کړه په سقر کې په جهنم کې قالو دی ورتوای لم نکو من المصلین دا آئنده خبره ده په معنا د مضارع سره ده وای بدی نو موږ د مازګزارو نه ولم نکو نطعم مسکینا نو موږ ته مسکین ته ورکو وکنا نخوض مع الخائدین موږ پکې دو سره د پکې دن کو نه په باطل وکي وکنا نکذب بیوم الدین موږ به تکذیب کو د ورځې د قیامت حتی اتانا الیقین تر دې پورې چې راغی موږ ته یقین دا دغه چا دلیل دی چې څوک وایي دا مخاطب سره دا کفار چې دی مخاطب په فروع دي څنګه چې مخاطب دی په اعتقاد د فرضیت د صلات د زکات د حج د روزې دغه چې دی مکلف دی په عمل د دی باندې احناف وایي چې دی مکلف په اعتقاد باندې دی او مکلف په عمل نه دی لکه چې دی کې اهلیت نشتا دی کې قابلیت چې کوم دی دا نشتا او دلته معنا دا نم نکو من المعتقدین للصلاة ولم نکو معتقدین للزکاة مونږ عقیده د زکات نه لرلا مونږ عقیده د صلات نه لرلا فائدہ د خلاف به پدی کې ظاهریږي چې د غیب په نس باندې با دا بندل چې عذاب ورکی کافر تا پتر د اعتقاد د فرضیت د صلات او پتر د عمل د صلات پتر د فرضیت د عمل د زکات او پتر د اعتقاد د فرض زکات او احناف چې ته به سزا ورکی پتر د اعتقاد باندې عمل باندې دی چې کوم نه مکلف نه دی لیکن اهلیت چې کوم نه د صلات سے نه پکې د زکات سے دا خمخ کې اهلیت چې کوم دی دا غواړي کنه فما لهم عن التذکرة معرضین یقین مراد مرگ دے لکا وعبد ربک حتی یأتیک الیقین فما تنشا شافعین نفع شفاعت شافعینو مانا سالب تقاد وجود موضوع نہ کی الا شفاعت لهم فتنفعهم دیل شفاعت نشتا تدی دا نفع ورکی فما لهم عن التذکرة معرضین سدی دی لرا تدی دا پننا دا نصیحت دا اراد کون کی دی کأنهم حمر مستنفرتن کہ دا خردی تریدلی فرت من قصوره چې دا تختی د زمرینا دا قصوره اطلاق په اسدم راغله دی دا قصوره اطلاق په قناص کاری باندې دا خرګور چې کمی ساری خرو اغم تختی او د قصوره اطلاق په ظلمت الليل راغله دی د شپې تیار چې هغه ته قصوره وای کړي بل یرید کل امرئ منهم بلکہ ای ہر ځوان د دینا ایوتا صحفا منشرتن چې وای صحیفه منشره خورا د جانب د الله نه زما په نوم د خط راشي چې هغه کې امر ماتا د حضور علیہ السلام په اتباع باندې کلا رد د منش دی خبرنا دا نشی کې دی بل لا يخافون الاخره بلکې دی نیریږي د آخرت نه د آخرت غم سره نشته دی کلا دا بیا رد عدا من دې خبرنا انه تذکرہ بشک دا قرآن پاک تذکرہ دا پند نصیحت تے فمن شاء ذکرہ کسو کرادو لری نو دی لر بپن واخلی ذکرہ یاد بکی دی لر او پن بپیوالی
مانا قرآ واتعظ به او بیلولی اواز با پی قبول کی ما یذکرون الا یشاء اللہ دی پن ناخلی ماچ اللہ ارادو لری وحل التقوی دا اللہ اہل تقوی دے ان یتقا منہو دا مصدر مجھولہ شو ذکر مدن تابع کی پا ان مع الفعل مجھولہ سرا وحل المغفرہ اہل مغفرت تے دا مصدر معلومہ دے اہل ان یغفرہ ان تابع کی پا ان مع الفعل معلومہ سرا دا مخکنے مصدر مجھولہ دے دار السنے چلے مصدر معلومہ دے دا بل صورت شروع کی گی دیتا سورہ قیامہ وئی ذکر دا دی پہ ابتدا کی دا قیامت ذکر راغل دے دا طول صورت انمول شو پنوم دا سورہ قیامہ سرا تسمیہ دا کل شو پہ اسم دا جس سرا دا صورت پہ اعتبار دا حجمی سرا 15 اویایم صورت تے اور بے اعتبار النزول یو دیرشم صورت تے او دے نازل شوے دے پس دا سورہ قارعانا اگر دیرشم دے او دا یو دیرشم دے دا دی صورت مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کے ذکر دا آخرت راغلو پا دا صورت کے او دلتوم ذکر دا آخرت تے نو التوم ذکر دا آخرتو او دلتا ذکر دا قیامت تے او قیامت آخرت تے نو رد العجز علی صدر دا پکراغے دا لمخ کے بیان دا فریقینو او دلتوم بیان دا فریقینو دے التوم دا فرقی وے دلتوم دا فرقی دی دا لعلتا کی بیان دا قیامت صغراو چا موت تے مرگ دے او دلتا ذکر دے دا قیامت کبرا چا قیامت دے دا دا دی ما قبل سرا ربط او مناسبت سے دا دی صورت موضوع اغدا دا چی اثبات القیامہ اثبات تا قیامت دے چی قیامت ثابت دے مجازات چکم دے حق دے دین انکار چکم دے دا غلط دے انکار دا حق نہ دے او دین انکار دا باطل لے کنا درو منیرو کو خلاصہ اثبات القیامت بالآیات النفسیت اثبات تا قیامت پا آیات نفسیہ سرا ونقصان انکار القیامتی او نقصان دا انکار دا قیامت تے و بیان سبب انکار القیامت او بیان دا سبب دا انکار دا قیامت تے و بیان اقسام الناس یوم القیامت او بیان دا اقسام دا خلق دا پرز دا قیامت بانی و انا رؤیت المؤمنین اللہ تعالی حق لدل دا مومنانو اللہ لر پرز دا قیامت پا جنت کی دا حق دی خلافا للمعتزلتی معتزلہ پدی کے خلاف کی من انکرہا لم ینلہا سسوکتے انکار کا بے ممننو والتذکر ما بعد الموت او پنور کولی پاغا واقعاتو چکم پست مرد نراتن کی پاغی اللہ پنور کی داد دیرکو خلاصہ دا بسم اللہ الرحمن الرحیم لا اقسم بیوم القیامت قسم خرم پرد قیامت بانی لا خویا تاسین دا کلام دا پار راضی یا مانا لیس الامر کما زعمو امر دا سند لکدی چکم زعم کئی قسم خرم پرد دا قیامت بانی ولا اقسم نفس اللوامہ او قسم خرم پا نفس لوامہ بانی اگا نفس چیز دا غن غلطیو شیزان لملامتیا ورکی نفس لوامہ دے نفس مردیہ دے نفس مطمئنہ دے لتبعثن ولتجازن جواب محذوف دے او چدین و خامخا تاسو بباس کیگی ولتجازن او تاسو لبجزا چ در کیگی ایحسب الانسان الا نجمع عظامہ ایا گمان کی انسان کافر کہ ہرگی بجمع نکمن اڈو کی ددو بلا دغ سندا نجمعها جمع بکو دی لرا قادرین پا حال لکون قدرت لرن کیو اللہ نسوی بنانا پدی چ برابر کو سرونه دکتو نور خو سکے دکتو اسنو بولم برابر کو بل یرید الانسان لیفجر امامه بلکہ دا انسان چ تکذیبو کی داغشی چ د مخ کې چا قیامت ته لیفجر معنا لیکذبا امامه سره چا قیامت ته یسأل ایان یوم القیامه سوال کی سوال د استهزاء د تعنت چ کله روز د قیامت فاذا برق البصر اللہ چکل برخناو کی نظر
اے دهش و تحیرا، مدهوش انسان او متحیری، وخسف القمرو، تورش سپوږمۍ رڼا ته واغستې شي، وجمع الشمس والقمرو، او جمع شي نور سپوږمۍ پس کې په طلوع کې د مغرب نه یا په ذهاب د زود دی کې چرنات نه لړ شي. یقول دغه ورځ دا یقول الانسان یومئذ این المفر، وای به د انسان کافر په دغه ورځ باندې کم زید تیختی، یا مفر معنا مصدر میمی دی، این الفرار کم زید فرار، یا چرته زید فرار. کلا رد منل شي دی قبل فرار ځای نشته دی. لا وزره لا حسن ولا ملجأ، د پارنیو قلش ته د بچاو انو ال زید پناشته. الى ربک یومئذ المستقر، رب ته په دغه ورځ باندې زید قرار دی، مستقر الخلائق، مستقر د خلائق دی. فیحاسبون ویجازون، دې سره به حساب کیږي او جزا به ورکیږي. ينبأ الانسان يومئذ بما قدم واخر، دا غ بیان دی د جزا، خبر بور کول شي انسان ته په دغه ورځ باندې هغه چې مخکې کړي هغه چې رستو کړي، کاول عمل دی کا اخر عمل دی، ټول به د سره حساب کیږي او جزا سزا به ملاوي. بل الانسان على نفسه بصیرتن، بلکې انسان په خپل نفس باندې بصیرت ته معنا شاهدتن اعضاؤه علیه، د خپل اندامونه دا په د باندې گواهان بئی. ولو القا معاذیره، اگر کده غرزوی بیانی خپل حضورنا د بازار پیش کئی لیکن هغه حضور قبول ندی. لا تحرک به لسانک، نبی اسلام ته کله جبرئیل اسلام تلاوت کو نو حضور بزر زر لستو چیل نشی، الله ورته فرمایلی دی لا تحرک به لسانک، مخدو په دې قران باندې جب خپل لتعجل به چې ته په دې تلوار کئ. ان علینا جمعه وقرآنه، بیشک موږ به جمع کول لستا پسینه کې او د دې لستل دی پتا باندې. دینه پس به جب سام تلاوت کو حضور به خاموش ہو، بچا بلړ حضور ته بیادو فیدا قرانه، چې کلم اولو دل را پتا باندې پاتې جبرئیل السلام سره فتبع قرآن، تابعداری کو د لستو د دې هغه تغو غگدا ورپسې بیا لولنو. ثم ان علینا بیانه، بیا مونږ باندې بیان د دې د بالتفهیم لکا چې په دې باندې تا پوي کو. کلا من دې شې د انکار نه، بل تحبون العاجله، بلکې تاسو خو خوي عاجله لرا چې دنیا دا، آخرت عاجله ده او دنیا چې دا عاجله ده، آخرت نسیه ده، دنیا چې دا نقد ده. وتذرون الاخره، او پرېګه تاسو آخرت لرا اې د پارسکار نه کوي. وجوه یومئذ ناظرة الى ربها ناظرة، باج مخونه بای په دغه ورځ باندې تر او تازه او رطبکتون کی دین رؤیت د الله معلومیږي چې الله بلیدل شي په جنت کې. معتزله انکار کوي، وای رائب په مکان کی، مرئب په مکان کی، نه بډیر قریبی نه بډیر بعیدی، شاید سره بوزي احاطه بو کی په دا مرئی باندې بیا به منعکس رایتا. دا ټول خواد د جسم او د جسمانیات دي، الله دې نه منزه دی. علی شروی فیرا لا فی مکان ولا فی جهه ولا فی مقابله ولا فی حاتت شعاع، په جنت کې بے مثالا او بلی شي جمال اعلی بے مثال لیدل وی. د معتزله په وهم کې قیاس د غایب په شاهد باندې مرکوز دی، نو بس هغه غایب په شاهد باندې قیاس کوي، دنیا کې لیدل به د دین نه کیږي. غایب په مکان کې، مریو په مکان کې، ډېر لري بوم نه اډې دې بوم نه، اوس په تندې سړې ویني ډېر ریس دی او چې دینو کارمار باندې نوینه هغه ډېر لري دی. نو دا شرایط چې کوم دي دا د رؤیت د دنیا د پاره دي، او د رؤیت د بندگان یو بل د پاره دي. هر چورت د الله دی او بے مثال دی، او حدیث په دې دال دي او قران پاک په دې باندې دال دی چې دا الله لیدل ته آخرت کې په قیامت کې دا بالکل حق دی. دین انکار کا سو کوي، من انکرها لم ينلها، کا سو ته انکار کوي نو به نه مومن. په مخونه وای بعد په دغه ورځ باندې نادرتون تر تازه الی ربها ناظره، رب تبکتون کی.
وجوه یومئذ باسرة بعضی مخونه بی په دغه ورځ باندې کالحة ترشرویا تظن ان یفعل بها فاقره دی بدا یقین لري چې کولی بشي موږ سره داهیه فاقره داسې مصیبت کی ماتون کی کړو د شالره فقرات د زهر لره کلا دا پمانا علا سے خبردار اذا بلغت التراقیہ کلا ارسیگی دا نفس و دا سا دی تراقیو تا چا عظام دا حلق دی مرای تراشی وقیلا اویلشی من راقن سوک دا دم چون کی چا دبان دم واچی چا دی جوڑ شی دا درقین شو یا من راقن من یرقیه سوک بدا پورتکی چا ملک دے دا پورتکون کې د دې وظن او د یقین راشي انه الفراق دا وقت جدای دی د پدان باندې پوشي په خپل یاره اوس مال دارو مارو مکوي بس چې دینو زبل حالت کې د یقین لري چې دا وقت انه الفراق دا وقت فراق دی وقت جدای دی والتفت الساق بالساق یو ځایشي پنده د پنده سره یا خو کی نه د شدت صبرنا پیو بل سره تاوی راتوی یا شدت د فراق د دنیا د شدت د لقاء د آخرت سره د دنیا هغه جدا وی د آخرت هغه کوم د اقبال هغه جدا دی الی ربک یومئذ المساق رب ته په دغه ورځ باندې روانګی دا فلا صدق ولا صلى دا دویمه رکو شروع کیږي د سوره چې کوم دینو قیامت مخک بیان د مصدقین و د مکذبین او دلتم بیان دے د مکذبین او دارنگ لمخ کے دا اثبات تا قیامتو پایات و نفسیو سرا دلتم اثبات تا قیامت تے دا ما قبل سرا دا دی ربط او ما قبل سرا دا دی مناسبت او دا دیرو کو خلاصہ رفع دا استبعاد دا قیامت او بیان د قدرت د الله تعالی دی چې باهر او غالب دی او اثبات د قیامت ته په آیات نفسیو سره او انسان چې دی د محمل نشي پرې خو دی بلکې د مکلف بالعمل دی یا به مصابي یا به معاقبي که عمل خو کو مصاب دی او که عمل بدو کو نو بیا معاقب دی خلاصی مولا درته ویلی دی وعلم بأن العبد مبتلا بين أن يطيع الله فيصاب او يعصي فيعاقب بنده پدې کې مبتلا دی چې د الله نافرمانی کوي نو د لپاره عقاب دی او که فرمان برداری کوي د لپاره بیا ثواب دی فلا صدق ولا صلى تصدیق نه کړي انسان کافر د دین د ضرورتو ولا صلى نه منځ کړي دی ولكن كذب وتولى لیکن تکذیب کړی دی د قرآن د پیغمبر وتولى اعراض عن الایمان د ایماننا ثم ذهب الى اهلی يتمطى بیا تل دا انسان خپل اهل ته یتبخترو چې تکبر کی متکبرانه دی ورغله دی اولا لك فاولا اولاد استاد پارا دا عذاب د قبر اولاد استاد پارا عذاب د بعث د قبر اغم چې دینو عذاب دی پاسې دو وختم د تکلیف دی ځکه د عمل بعد عمل سورلی بو تولار یا په د سوریږي تو علما رکبتو کا رکبتنی فلیم ارکبو کا بلا مود په ماسور جو بدر مز سوریګم ثم اولا لك باولا استاد پر عذاب د حشر د پورته کېدو فاولا باولا استاد پر عذاب د جهنم نو یو دا سلور گویا عذاب شو او دا سوق دا اولا په معنا د ولیک سره وی ولیک ما تکرهو فاولا لك او دا بیان دی دا هغه چې کوم شی ستاده پاره مکروه غني هغه تا ته نږدې دی تا ته انکار کو اوستا باندې راغلو ايحسب الانسان ان يترك سدى ایا ګمان کوي دا انسان د دې خو دې بپری خو دې چې محمل مکلف بنی دا سنشګي دې استفهام د پاره د انکار دی علم یکن نطفه من منی یمنا ایا نو دا انسان یو نطفه بلکې وا د منین یمنا چې دا چول شو فی الرحم
ثم کان علقه بیا سلیو خرج پس د دې نطفه نه علقه جوړه شو بیا سلیو خرج پس د علقې نه مضغه جوړه شو فخلقه پیدا ک الله انسان اندامونه ول برابر ک فسوا پس عدل اعضاءه برابر ک اندامونه ددو نو فجعل منه الزوجين الذكر والانثى پیدا ک دغه علقینا جوړه دو نوعی نارینا او زنانا الیس ذالک بقادرن ایانه دغه خدای چې دا کارونه کړی دي قادر پدی خبر باندې چې جمدی کی مړی دا دلیل څه د باس بچ دغه کار خدای کول شي نو مړی شي جمدی کوله بلکې جمدی کول شي کنه دا بل سورۃ دې ته سورۃ دهر وایي ځکه د دې په سر کې د دهر کلمه ذکر ده نو ټول سر اونامول شو په نوم د سورۃ دهر سره دا شپږم سورۃ ته په اعتبار د جمع دو کم سلم د په اعتبار د نزول سورۃ رحمان نرست نازل شوه دي د دې سورۃ ما قبل سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبلو بیان قسمین الناس او بیان عاقبتهما مخک بیان د قسمین د خلقو بیان د عاقبت د دیو وانا اذن کذالک دلتم بیان د قسمین د خلقو دی او بیان د عاقبت د دې خلقو دی دا د دې ما قبل سره ربط مناسبت کې د دې صورت موضوع نفی الدهریت نفی الدهریت تا ځنې خلق چې کوم دي هغه وای دا سچ کینو زمانہ کوي مالکنا الا الدهر زمانہ چې کوم داغه ته نسبت کوي ایت الدهریه وای دې زمانہ کې جو ته کمیونست وای هغه خدای نه مني کتاب نه مني پیغمبر نه مني کرد من در مقالاتش نگاه لا صلاة لا کلیسا لا الہ نه جماعت منی نه خدای منی نه پیغمبر منی ایت وی دهریان ایتو کمیونست هغه خلق چې خدای نه منی هغه د ابلیس نه لاندې دي دغه ابلیس خدای مانو بار بار رب انزل الله مبعثون رب ماغویتنی دا مشرکان چې کومو داغین دوی لاندې دي مشرکان خدای مانو اسمان او وسوکتی الله بلکې رسوکی الله د هنچا به الله لیکن د خدای سره صرف عبادت کوي دي د سره د خدای د وجود نه منکر دي دا دې کې چې کوم دین موجود دي هغه نفي او چې کوم دې د دهریت د دې رومنیر کو خلاصہ اثبات الصانع اثبات تصانع دے و بیان اقسام الناس او بیان د اقسام د خلق دے و بیان اوصاف القائلین بالصانع او بیان د اوصاف د قائلین دے پصانع بانی و جزاء اعمالهم او دی د اعمال جزاء دا والتذکیر بما بعد الموت تذکیر د واقعات رضی پس تمرنا وحول القیامت او هیبت تا قیامت او بیان جزاء صبری بیان د جزاء د صبر دے والترغیب الى الصبر الترغیب د صبر تا او بیان دے د نعم د آخرت او د نقم د آخرت د آخرت نعمتونو بیانی او د آخرت زحمتونو تکلیفونه دام بیانی بسم الله الرحمن الرحیم هل اتى الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا هل پمانا د قد دے راغلو په انسان باندې چې آدم علیہ السلام دے یو وخت د دهرنا اصلیه کال د بدن دغه سے پروتو روح په کلا نه وچول شوی یا مراد مطلق انسان دے امرات نموده د حمل دا د حمل په زمانه کې د شی مذکور نو نومي نو پیدا لا نو دا خو چې پیدا شي بیا ول نو مګدي نو دا دراغله په انسان باندې یو وخت چې د زمانی نه چې نو د شی مذکور دا معلومه شولا کدا دهر دی کما فی الدهر دی د دې ټولو خالق الله تعالی دی دهر بسنګا پیدا کولو کوي دهر پخپل زی شعور نه دی دهر پخپل زی روح نه دی عقل پکې نشتا علم پکې نشتا پخپل دا مخلوق دی دی بس پیدا کولو کی انا خلقنا الانسان من نطفه
بیشک ما په انسان د نطفه نه د کمزور وبونه امشاجن چې مختلط دي اخلاط اجزاؤها مختلط دي اجزا دي اغا نطفه د رجل او د مرئ اجزا مختلط شي نبتلیه د باندې من ابتلا کو امتحان ور باندې کو فجعلنا سميعا بصيرا وګرځو موږ دلرا سمیع او بصیر بینا او شنوا سترګې ولور کو نظر پکشته چې د خدای د قدرت صنایع دا اوویني او غوګونه ولور کل قوت سامعه چې د خدای د قدرت دلایل دی ووري ان هدیناه السبیل بیشک ما خودل دا د انسان ته لار اما شاکرن اما یشکر شاکرن یا به شکر یو د شکر لار دا و اما کفورا اما یکفر کفورا یا به د کفر کوي نو دو لارې دي سبیلا اما شاکر اما کفورا کده شکر په لار روانيږي او کده کفر په لار روانيږي ان اعتدنا للکافرین سلاسل واغلالا وسعیرا بشک ما تیار کړی دي کافرانو د پاره زنجیرونه د خپو سلجمر سلسله دا زنجیر د خپو ته وي اغلال جمع د غیل دا زنده سرته وي وسعیرا او جهنم او کافیه کې چوي کنو سر بولی ضرورت مسترا سلم و اغلالن دا سلاسلن کی تنین مرادی د مناسبت د اغلال پوجا چې دواړه زنجیرونه دی یو د خپو یو د سټ د لاسونو انو هغه یو منوند اغلالن سلاسل اگر که صيغه د منتهى الجمود او دا غیر منصرف دی او کله د تناسب په وجه باندې د باندې وجو سر بولی ضرورت اول التناسبی ضرورت شری په جومدار راځي او د تناسب د په جومدار راځي ان الابرار یشربون من کأس کان مزاجها کافورا بیشک ابرار سکیبا دا پیالینا دا کاسینا چې دا غي مزاج چه دی کافور دی کافور خو مشروبات نه دی معنا فریح بوی خوشبو دی ځنې مشروب داسي چې هغه خوشبو یې نو دا غي هغه سکلی او لذت شو خوشبو بل لذت شو عینن دا بدل د کافورن عینا یشرب بها عباد الله دا یو چې نه دا چې سکل کی بدیبانی ان لدینا بندگان د خدای یو فجن تجاری په جاری کولو سره ارچا تخپل محل تداورتی شي یوفون بالنذر دی وفا کوي په نظر باندې دا د دیا صفات فاضله دي چې کم نظر منلی ای باندې وفا کوي نظر ایجاب د مباح دی ويخافون یوما یریږي د اغردنا کان شر مستطیرا چې د دې سر شر منتشر دی خور دی ويطعمون الطعام على حبه طعام ورکی دی طعام په محبت د طرز محبت د طعامنا مسکینن مسکین تا و یتیمن او یتیم تا و اسیرن او اسیر تا او بیا ورته داوي انما نطعمکم لوجه الله طعام درکو د پا درزاد خدای لا نريد منکم جزاء ولا شکورا ان تاسو نه د جزاء او نه د شکریه څوک نازل په حق د علي صاحب کې محنت کړو سوربشي حاصل کړو درې مې سه نه ستام تیار کو نو مسکین आवाज کو تصدقوا بارک الله غي غلا ورک بیا چې کوم دین دو بل درې مې سه تیار کو بیا چې کوم دی یو یتیم आवाज کو تصدقوا بارک الله درې مې غلا ورکلا بیا درې ما اخیری تیار کا بیا اسیر راغ قیدی تصدقوا بارک الله الا ورکلا وتو علی الجوع ادي په لوګ باندې وخت تیر کو دا داغه په نسبت کې نازل لیکنه په خوا به قیدیانو کو نه دغه غختلن اوس دا مشهور ده یا بټی کیا نه وي افغانستان کې هم قیدیان بازار تر وباسي چې دا شته کې نشته ها ای بیره ستا ولایت کې بنې نو ها دا کابل نه نو تاسو څنګه بیا دا وخه ها جام ته دلې جام خو یوازې کابل نه دی کابل خو لوی وطن دی سیبا ها نو جنگ خو دې ټول نه دی کتلی جنگ دې ټول نه دی کتلی ټول افغانستان هوتا نه دی کتلی خایي ها جنگ لته کې جهاد دته خاجي والله علم دلته یو هغه زه سخی سیمله دلی مونږه قید کړیو انو بار ته به راويستو هغه د غاړي دي
خاجی دام د قید یو سزا ده کنه چې تیار اور ورکای دغه په مذهب باندې الته کې بس پوه مطلب باندې اځنګ مرګره الته نیولیو سعودي عرب کې نو هغه مونږه کوشش د ضمانت کو چې مې قتل نو بس خط تکړه شو سور سپینو مالک ته خو دې تکړه شو سار الله وی چې دینو ریجرا لروړي کیک را لروړي پلانې شهر لروړي مې زه خبرو ما تا بار وخت غوېمن جوړ کړو چې ما تاسو ونه ما به پکې نورم پرې خوي چې نورم تکړه شوی چې قیدی په دې حالت کې نو هغه څه برت اخلي نه لیکني خاجي لکه د دې زمانه د لیډرانو قید چی سوتوي بی کلاس ہوتی کہ اے کلاس ہوتی هغه ته ملاو شي کنه نو بس التپکیومی نو کرومی ارسوتي خوراکو مکلف د قید نه مقصد خدای کې د تکلیف ملاو شي او د تجربه وشي لکه یوسف علیه السلام چې ویل چې هذه شماتة الاعداء وتجربه الاصدقاء وقبر الاحياء دا د جمدو قبر دی د اصدقاء او تجربه زائد او زائد شماتت اعداء دی دی طعام ور کوي په محبت د طعام د دو ته ضرورت په خپل مسکین تا یتیم تا اسیر تا او تیم طعام پر درزاد خدای اراده ساتونه د جزاء نه د شکرې ان نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطريرا من یریګو درپلنا د اغرزنا چا تر شروي عبوسي تکله الوجوها مخونه تریوي تندی تریوي قمطريرا شدید العبوست سخت دینو قمطریر والا سخت عبوست والا فوقاهم الله اسات الله دی لرا شر ذلك اليوم د شر د دی ورځنا ولقاهم ندرة وسرورا ورک دی لتازگی اعطاهم وسرورا وخوشالي وجزاهم بما صبروا زید باجی صبر کړو جنتم وحریرا جنت او دار لریخم دنیا کې نر ریخم من دی التا با اوندی استعمال بکی متکئین فیها الرائق یہ تکیوہن کی بدی کی پا تختنو باندے لا يرون فیها شمسا ولا زمحریرا نبمومی بدی کے نور یعنی حران گرمی ولا زمحریرا و نیخنی التبن گرمی نب یخنی یخنیم تکلیف دے گرمیم تکلیف دے موسم با معتدلی ہمیشہ ودانیتا علیہم ظلالها نزدی بی پدی باندے سائی دغه چکم دے جنت اغا سائی بی نزدی داکنی تکاسف د دی اشجارنا گوری ونی بی پکی وزللت قطوفها نزدی بی خوشی د دی د میوو تزلیلا پا نزدی قول سرا قاعد مستجع قائم طول بی مومی ویطاف علیم بی آنیت گردوی بدی بانی لوخی من فدت د سپینو زرنا واکوابن او پیالی کانت قواریرا چودا شیشه په صفایه کې قواریر من فدتن شیشه د سپینو نا په بیاض کې نو قواصفت د شیشه هغه شفافیت ته نو په صفایه کې به پشان د شیشي وي او په سپینوالی کې به پشان د سپینو زری کني قواریر خود سرو زرو نه ان سره زر د قادا سپین زر د قواریر نه قدروها تقدیرا کې دلرا دې چکم د اقواب لرا د لوخ لرا پانداز کول سرا په مقدار د شاربینو دا بنی چې لوخي کې پاتې شي چې لوخ کې په پاتې کې بل طبيعت یا منی یا نه منی ځنه خلق توي کی او دا بداسي چې څومره سکی پاک انداز بولا چول شي ويسقون فيها كاسا كان مزاجها زنجبيلا دل سے راغبول شي پدې کې کاسا پیالا چې داغه مزاج کمی زنجبیل بئی زنجبیل دی سن توي دی سن کې لګي تیزی دا لزعغن لپک دلک دا یو قسم بوتل سو توي دی کوکا کولا دا لګ دی سپېمو کې دغه لزا پیدا کی ځکه ځنې خلک وي دی کې سبل ساسر دی ډېر خلک کوکا کولا نسکی وي دی کې سبل شي سره کې دا خو جوړ شوم د يهودانو ده کنه کمریوم د يهودو ده نو عینا فیها تسمى سلسبیلا دا یو چینه دا بدل دی دا زنجبیل نه یو چینه دا
چغی ته سلسبیل وی جاری دا کوثر دے تسنیم دے سلسبیل دے ویطوف علیہم ولدانن گر بدی بانی ولدان غلمان مخلدون ہمیشہ بی ددی شباب ددی خائص اذا رأیتهم چکل توین دی لرا حسبتهم لؤلؤا منصورا تب گمان کے بدی باندے ملغلر خروورے ملغلر پشان بی و اذا رأیتا چکل توین سم پدغزے کی سم دا ظروف ندے اشارت دے جنت تا رأیت نعیما و ملکا کبیرا تبوین نعمتنا او بادشاہی لویال تلوی نظام دنو حالیہم فوقهم پاد دی بسیابن سیاب سندسن جامع سندسی چا نرم دی باج دی خضرن شنو دا زہاری چکمی پاسنے طرف دا سندسی او باطنی اغا ستر چکم یاب استبرخ اغا سخت دی باج دی وحلو اساور من فدوتن دی بگاندار کولشی پکنگڑونو سرا دا سپینو زرو دا اسفیره دا اسفیره جمع سوار دا جمع الجمع دا منتحى الجموع دا وسقاهم ربهم شرابا طهورا شرابی بدی لرا رب دی پاک شراب پاک سرا د جنت شراب کی دی دنیا شراب خو پلیت دی میتیازو پشان کساس کے کوئی تا پریوتو ٹول کوئی پلیت شو ان هذا کان لکم جزاء وکان سعیکم مشکورا دا ستاسو د پار جزا دا اے مخاطبینو استاد سعی چدا دا مشکور دا اللہ تا مقبول دا انا نحن نزلنا علیک القرآن تنزیلا دا دویم رکو شروع کیگی دا سورہ چکم دینو دہرنا دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے سنگ مخ کے بیان دا توحیدو او دلتا مضمون دا رسالت تے مخ کے تذکیر بما بعد الموتو دلتم تذکیر دے بما بعد الموت دا دی رکو خلاصہ بیان مسلک المطیعین للصانعین بیان دا مسلک دا مطیعین دے دا صانع دا پارا و بیان عجز المخلوق اور بیان دا عجز دا مخلوق دے والترغیب الى الذکر اور ترغیب دے ذکرتا والتنفیر عن الدنیا اور تنفیر دے دنیا نا والترغیب فی الآخرہ اور ترغیب دا پاخرت کے وتلقین الصبر الى النبی علیہ السلام اور تلقین دا صبر دے نبی کریم علیہ السلام تا والترغیب الى قیام اللیل اور ترغیب دا قیام اللیل تا وان الاشیاء بمشیت اللہ تعالی اشیاء چکم دی دا پا مشیت دا اللہ تعالی دی دا خدای پا ملک کے دا خدای دے ارادے خلاف دا نشی کے دے دا دا دی رکو خلاصہ دا انا نحن نزلنا علیک القرآن تنزیلا فاصبر لحکم ربکا صبر کو دا پار دا حکم دا رب اگا سدے تبلیغ کوا علیک بتبلیغ رسالت کا ولا تطع منهم آثما او کفورا اطاعت مگل دینا دا آثم دا گناہگار او دا ناشکر دا دوڑ اطاعت چکم دین دا مکوا دا تعلیم دا امت تا وذکر اسم ربک بکرتا و اصیلا او یادو نم درب صبا او بیگا فجر دے ظہر دے عصر دے ٹول پکرالل ومن اللیل دے فسجد لہو ما خام ما ستن پکراغے سجدہ کوا اللہ دا پارا او دے کے مغرب و عشارالل وسبح لیلا طویلا اللہ لرا او شپوگدا دے کے تطورالل او تحجد پکرالل ان هؤلاء يحبون العاجلتا بے شک دا منکرین جی دی خوی عاجلہ پا عاجلے باندے دی دنیا مخکرہ پا آخرت باندے ویذرون وراءهم یوما ثقیلا پریدی شاہ تقبل نروز درنا قیامت شاہ تکڑے دے دنیا مخکر کڑے دا نحن خلقناهم علی ما پیدا کری دی وشددنا اسرهم محکم کری اندامون دی مفاصل دی جوڑبند چوتوئی جوڑبندون مولا مضبوط او کرک کری دی دا پرزی دی گورا سل کالا دا چلیگی او چدینو کالا نیغیگی او کالا را غنڈیگی قبضه چه سمودا پا دغه کی نو خراب شي بیا بدلول غواړي دا د خدای قبضی چی دی دا چه کم دینو خرابی گی نا
په مودو باندې لګیای چې نیټه پوره شي نو بس خود بیا ختم شي. وَإِذَا شِئْنَا بَدَّلْنَا أَمْثَالَهُمْ اراده نو بدل بکو امثال لدی تبدیلا دا خلق بلکو نور براولو. ان هذه تذکرہ بیشک دا مذکور دا تذکرہ دا پند نصیحت تے منشات الى ربی سبیلا اراده لري نو ابنی سرب تلار ما جی اللہ انشاء اللہ تا اراده لمرچ اللہ اراده لري. ان اللہ کان علیما حکیما اللہ صاحب دا علم دے صاحب دا حکمت دے. یدخل من یشاء فی رحمته داخلی اللہ اکی اراده وشی پخپل رحمت کی کسواب دا اللہ فضل دے عقاب عدل دے. والظالمین اعد لهم عذابا علیما ظالمان کی دی اغیل تیار کرد اللہ تعالی اغا عذاب درناک اللہ بے پا درناک عذاب باندی او چه دے معذب کی کنام. دابل صورت شروع کی گی دیتا سورہ مرسلات وی دا دی پسر کی دا مرسلات کلمہ راغلی دا طول انامول شو منم دا سورہ مرسلات سرا تسمیہ دا کل شو پا اسم دا جس سرا داوی او یایم صورت تے پہ اعتبار دا جمع او دری دیرشم دے پہ اعتبار دا نزول سورہ حمزہ داغی نرستو دے نازل شوے دے. دا دی صورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان المجازات وہنا ایزن بیان المجازات مخکم بیان دا مجازاتو دلتم بیان دا مجازات تے دلتا غالب ترہیب دے التک غالب ترغیبو ذکر دلتا لس کرتے ویل یومئذ للمکذبین دا پکے لس کر ذکر شوی دی دیکھ ترہیب چکم دے داغی غلبہ دا نو. دا لمخ کی بیان دا توحیدو دلتم توحید دے دلائل دا توحید دی مخ کی بیانو او دا عطا دا آخرت او دا وبال دا آخرت دلتم دارنگ دینو. موضوع دی صورت بیان المجازات بان المجازات کائنۃ لا محالتہ مجازات کائن دے ثابت خامخا دین مخلص نشتا کن. دا دیرو کو خلاصڑوں بنائیں اثبات المجازات و تشریح یوم المجازات اثبات مجازات دے اور تشریح یوم المجازات تا ومن دلائل التوحیدین اور بیان دلائل التوحید دے. والتذکیر بما بعد الموت پنور کولی پاکواتی چ پست مرگراتن کی و اثبات قدرت اللہ الباہرہ اثبات قدرت دا اللہ دے دا سے قدرت کے باہر دے غالب دے بیان حول عذاب الاخرہ اور بیان دے ہیبت دا عذاب دا آخرت دے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والمرسلات عرفا قسم میری پابادنو چی اغا پری خودشی پر لپسی متتابعتا کعرف الفرس لکد اس دا سرطا آیال چی تعرف ہوئی. فالعاصفات عصفا قسم میری اغا بادنو علتن کو پسخت سرا سخت بادنین. والناشرات نشرا قسم میری پاریاحو چی خورون کی ورزل درا او پخورول سرا او تنشر المطرہ باران دا خوری باران دا دوانی. فالفارقات فرقا قسم میری پاغا ملائکو بانی چاگا فرق روستن کی پابین حق و باطل کی یا فارقات آیت القرآن ایتون دا قرآن چا فارق ما بین حق و باطل کی. فالملقیات ذکرا قسم میری پاغا بادونو چاگئی ملاقی کن ذکر چا سلح سخت تراشی دوسری خدایات چا خدای خیر خدای خیر یا مرات ملائک دی قسمی پا ملقیات و ملائکو مان ذکرن مانا وحین چکم وحی روڑی او قرآن نازلی. عذرن او نذرن دا پار دا عذر دا مومنینو او چکم دے حجت دا پار دا مومنینو او نذرن یا انذار دا پار دا کافرینو. جواب قسم دادے انما توعدون لواقع تاسو وعدہ کولشی او تاسو واقع کدن کے اثرے چھ باس دے ثواب دے عقاب دے. فیضا نجومو تمست چکل استوری محوشی رناد دے تمس پیراشی. ویزا السماء فرجت کل اسمان نصیری شی. ویزا الجبال نصفت کل غن زری زری شی. ویزا رسول اقتت
چې کله دا رسول جمع شي جمعت لوقتن لأيوم اجلت کوم رد پارسته دی دا امر لیوم الفصل دا رسته دی د پار د فصل د جدای چغرت د قیامت تا التب فصل لا دی پما بین مخلوق کې او مجرمان به جدا شي او غیر مجرم جدا شي وما ادراک ما یوم الفصل سأل الله تعالی چې صدر روز د فصل ویل یومئذ للمکذبین علاقت تی بدغرض پاد تکذیب کوونکو علم نهلک الاولین یا مری هلاک کړو بني دا تذکیر دی به ایام الله بلکې هلاک کړی مینی ثم نتبع الاخرین بیا مې ذکر سنی اور پسې بل نسل لاغله دی بل پیړه راغله دا کذالک نفعل بالمجرمین دا نکار کوم د مجرمانو سره ویل یومئذ للمکذبین علاقت د غرض د پار تکذیب کوونکو علم نخلقکم من ماء مهین ما تنی پیدا کړو بو کمزورونه فجعلناه فی قرار مکین ګردوی ما داو به مهینه پاغزای د قرار کی فی مقرن په مقر کی مکین چا محکم دی محفوظ دی حریز الی قدر معلوم ترنیتی معلومه پوری چا زمانه د ولادت تر فقدرنا انداز کړه ما فنعم القادرون خو انداز کون کی مونږه ویل یومئذ للمکذبین الک بدغرض باندې پات تکذیب کوونکو علم نجل ارض کفاتن یعنی د ګرځول مزازم کا جامعتن جمع کون کې احیاء و امواتا جم دولرا مړو لرا که جم دیدیم پد مکه ګرځي کمړي چې بیا پد مکه کې پراته نو وجالنا فيها رواسیا ګرو مادي کې جبال راسیات مضبوطونا شامخات مرتفعات وچت لولو فلک بوس اسمانونه دي او چې د فلک بوس چې د غرونه دي واسقیناکم مان فراتا شرابو پتا سبانی او بو خوږی او یخی ویل یومئذ للمکذبین دی نعمتونه پسم دا ذکر کوي چې دومره نعمتونه دی او د دې تکذیب سو کوي او انکار کوي نو غره د خدا هلاکت نه ان تلقوا الى ما كنتم به تكذبون ویل به قیامت پر روان دي ورشه تاسو هغه تا چې تاسو د دې تکذیب کو دغه اور ته جهنم ته ورشه ان تلقوا لرشه تاسو الى ذل یو سوریتا ذی ثلاث شعبن چې د صاحب د درو شعبو ده سه شاخه ده اوسم دا ځنه دا چې خلاص کی نمبرات کنه درې دغه جوړ شي جدا جدا شي دا دارو مارو داخله خلاصي کنه نو د یو ده پورتی نو تبل سه شاخه نه جوړ شي انمونه دنیا کې مراله لا ذلیل نه بسور ور کون کوي او ایونی من اللهب او نه به فائدہ ور کوي داغه اورنا چې صاحب د لمبو ده ځنه سورې داسي سره راحت ور کی دادا سے سورې نه ده انها ترمی بشررن کالقصر دا به وشتل کوي با بصرو سرا پشان د مانه داغي بصری به دومره غټی کنه کانه جمالتن صفر بلکې دا به خانی تور صفر په معنا د سودون سره ده ویل یومئذ للمکذبین علاقت دي د پاره تکذیب کوونکو هاذا ملانتقونا دا رز دا چې دی په خبر نشي کوله یو وخت بدای خاموش وي خبر بنی چی کوله اجازت پني ولا یذن لهم دې ته به اجازه شي ور کوله فیاتذرون چې دی عذر پیش کی سمانا نبا اذنی او نبا عذر پیش کول شي ویل یومئذ للمکذبین علاقت تی بدغره د پار تکذیب کوونکو هذا ام الفصل دا رد جدای دا پما بین مجرم غیر مجرم کی پما بین مصدق د مکذب کی پما بین مومن او د کافر کی جمعناکم والاولین جمعو تعالی او منو لرا فان کان لکم کیدن کتاله ست تدبیر وسید خلاصی فقیدون تاسو دا طرف کیدونی دے پاسلی ویل یومئذ للمکذبین علاقت تی بدغرض د پار د مکذبین دا دمر کو شروع کیږي د سوره مرسلات نام د دې ما قبل دعوت مناسبت ته مخک بیان د منکرینو او بیان د معال دیو دلته بیان د مقرینو دی او د معال دی او دانو پسې بیان د مجرمینو مرا روان دي د دې کو خلاصہ بیان جزاء الخير للمقرین فی یوم المجازات بیان د جزاء خیر دی د مقرینو د پاره درود د مجازات چې څوک د مجازات ورځ منی اغه د پاره الله تعالی جزاء خیر ذکر کوي او ان جاء شر
او للمنکرین الیوم المجادات بیان د جزای شر دی د پاد منکرین د یوم المجادات بل بیان دی او چې کم دینو د توبیخ د پاره د منکرینو او د انکار د منکرینو دی د عبادت نه کنه ذکر صلی اللہ فرمائی ان المتقین فی ظلال وعیون بیشک پرہیزگاران دا و پسایو کی وی او وعیون پچینو کی بی مراد ذلنا تکاسف دا اشجارو دے گوری ونی بی وفواکہ مما اشتہون او دمیونا چی دی اشتحال لری چی دی کم میوہ خوخی ویل بشورتا یقال لهم کلو خرائے وشربو سکائے ہنیئا خوش عیشا بما کنتم تعملون پاچے تاسو کم عمل کہو کنا انا کذالک نجزی المحسنین منگ دغر اجزاور کو احسان کو ان کو تا ویل یوم ذل المکذبین کہ ددی انعاماتو ددی خبر انکار کی نو ہلاکت تی پا دغرد دا مکذبین دا پارا دی توویل شی مجرمین تا کلو خورائے و تمتعو نفوالے قلیلا لگا لگ دا دنیا موسم دے انکم مجرمون بے شک تاسو مجرمان یہ کنا سید پانسے پا کوٹا کی وی اگولا پینا خوراکو لخور کی او بس اگر تپتی جو اخلق دینو ویلو یوم ذل المکذبین و دغرد دا پارا تکذیب کون داخل امر قول ارکاون کل دی توویل شی کہ مز کوئے دی مز نکی من انکار دے ویلو یوم ذل المکذبین علاقہ دی و دغرد دا پارا تکذیب کون کو فبأي حديث بعد يؤمنون فكما خبر بدی ایمان اوڑی پس تا قرآن نا تا قرآن نا بل بہترین کتاب شتے دا خو معجز کتاب دے بل نشتا دے دا بل صورت شروع کی گی دیتا سورہ نبا ہوئی لیکن دی پسر کے نبا چکم دے صورت سورہ تساؤل مرتوئی یا تساؤلون دا دی ذکر پکی راغلے دے اتاویم صورت پہ اعتبار د جمع او اتیایم د پہ اعتبار د نزول سورہ معارج نرستو نازل شوی دی د دی صورت مخ کے سرا داربت مناسبت تے اما قبلو بیان المجازات او دلتا تشریح دیوم المجازات مخ کے ذکر د قرآن کریم و ابتداء و انتہاء او دلتا پہ ابتداء کے ذکر د قرآن کریم دے نبع عظیم دا قرآن کریم دے کنا دا دی صورت موضوع تشریح یوم المجازات علی اصول الزراعت تشریح دا یوم المجازات پا اصول دا زراعت باندی دا گورے دا غچ کم دے کنا دا مولانا احمد علی سے صرف آغا خلاصی چی دی آغا ما عربی بانی دا کڑی دی اور لگ پاکی نور چی دی رکو کی سرازی آغا میں مسئلہ ہو جائے کڑی لاہوری سے وہی دی صورت موضوع کے تشریح یوم المجازات علی اصول زراعت تشریح پا اصول زراعت بانی داغی تشریح رستو چکم دے دارازی درو منیرو کو خلاصہ کما فی الزراعت بعض الاشیاء یکون مقصودتا بالذات والبعض مقصود بالطبع پا زراعت کا طریقہ دادا بعض اشیاء مقصود بالذاتی اور بعض مقصود بالطبعی فقضا امدارنگ لا پدی نظام کے مقصود انسان دے اور باقی جکم دی دا تابع دی دا نور نظام دا انسان تابع دے لکب زراعت کی یکون یوم الفصل بین الحبوب والتبن دا سے وہ خراشی جبوس و دانی پکی جدا شی ٹانٹی وگی پکی جدا شی